د ګړې ګاڼې د غنو د کاشت په علاقو کې د کوچنی صنعت حیثیت لري. یو وخت داسې هم تیر شوی دی چې د ګړې ګاڼې به زمیدارو د غویانو په قلبه باندې چورلوله، خو ولې د وخت تیرېدو سره ګاڼې هم خپل شکل بدل کړ. اوس ګاڼې په جنریټر یا بیا په بجلۍ باندې چورلولی شي. د ګاڼې درې چورلیدلي غونډان د ګنو نه اوبه وباسي. د ګاڼې د غونډانو په خوله کې چې کم سړی ګني د اوبو ویستلو د پاره غونډانو ته ورکوي، دغې سړي ته پیړمار وایي. د ګنو فصل د کر نه واخله د تیارۍ پورې ډېر محنت طلب عمل دی. د ګنو فصل چې کله اورسي او پوخ شي، نو د کټ کولو نه پس ګاڼې ته راوړی کیږي. په ګاڼې کې د ګنو نه ګوړه ویستلی کیږي. د ګاڼې په چورلیدلو غونډانو باندې چې د ګنو نه کمې اوبه ویستلی شي، نو دغه اوبه په یو ناوه کې ډرم ته یا بیا یو ټپ ته پریوځي چې دغه ټپ ته صندوق ویلی شي. چې دغه صندوق کله د ګنو د اوبو نه ډک شي، نو بیا دغه اوبه کړي ته غورځولی شي. په کړي پسې یو سړی اور بلوي چې دغه سړي ته جوک مار وایي، او کوم ځای کې چې اور بلوي دغې ته جوک وایي. دا اوبه په مزه مزه پخیږي او اخیر چې ګوړه ترې جوړه شي. دغه ګوړه چې په کړي کې کله پخلی ته نږدې شي، نو بیا په ګاونه باندې لړلی کیږي. په ګاونه باندې په کړي کې ګوړې لړونکي ته ګوړې ویلی شي. کله چې دا ګوړه ښه پخه شي، نو بیا یې ګوړې اترې ته راواچوي. دغه ګوړه په اتره کې بیا په ګاونه یا په رمبی باندې لړلی شي چې وتره شي. دا ګوړه چې ښه وتره شي او چکو ته جوړه شي، نو بیا په ګڼه باندې چکۍ کولی شي. ګرم ګوړه په ګاڼې کې د ار عمر خلک ډېر په شوق سره خوري، او خلک پکې د چیړ ګوړې د خوراک د پاره ګني هم لړي. کله چې د ګوړې چکۍ په اتره کې ښې وچې شي، نو بیا په بورو کې اچولې کیږي. کله چې په ګاڼې کې دغه رنګې لس شل پوره ګوړه جمع شي، نو بیا یې زمیندار د خرڅ د پاره منډۍ ته یوسي. په منډۍ کې اړتیان یعنی کمیشنیان منډیګر دغه ګوړه په بیپاریانو باندې خرڅوي. په منډیانو کې په ګوړه باندې په باقاعده توګه باندې بولی کیږي.